بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. امید ده چې ښه به وئ. نن بیا راځو په مایکروسافټ اکسس پروګرام کې دریم نمبر آبجیکټ چې عبارت له اکسس نه دی په هغې باندې په کنټرول ګروپ کې چې کوم کمانډ دی باندې به کار کوو. نو که کوم چاته کوم مسله یي په تېرې کلاسونو کې تاسو کولی شئ زموږ په یوټیوب چینل کې په کامنټ سیکشن کې موږ ته همغه خپله پوښتنه ولیکئ تر څو په راتلونکي ویډیو کې موږ هغه ستاسو سوالونو ته ځوابونه ووایو انشاءالله. راځم فارم ډیزاین ته. نو فارم ډیزاین کې چې کله تاسو راشئ دلته فارم ډیزاین ټب انتخابوو. دلته نه موږ سره یو کمانډ دی په نوم د ټب کنټرول. نو ټب کنټرول څه دپاره استعمالیږي؟ موږ به اسان ووایو چې ټب کنټرول ښه فایدې ډېرې دي، خو تاسو کولی شئ په یو فارم کې ډېر فارم راوړئ، یعنې د ډېرو ټیبلو څخه فارم جوړول غواړئ تاسو کولی شئ هغه په یو فارم کې راوړئ، ځکه په مختلفو پیجونو کې. او که تاسو وغواړئ د دې دپاره چې ښه ډېر استعمال ولري، موږ یو ریکارډ جوړوو چې په هغې کې مزید معلومات دي، مزید یو چا ریکارډ جوړوو، هغه پرسنلی دغه چې کوم دی انفارمیشن، ایجوکیشنل انفارمیشن، ایکسپیرینس وغیره وغیره ټول تاسو ورلیکئ. هغه په یو فارم کې چې کله راځي بیا یعنې بې ترتیبه کېږي، بیخي زیاتېږي. نو تاسو کولی شئ په پیجونو باندې وویشئ. راځم ټیبل ډیزاین ته. ټیبل ډیزاین کې یو ټیبل جوړوم چې تاسو بیا اسانه پوه شئ. فرض مثال زه لیکم آی ډي نمبر، ایم پی نیم، فادر نیم او ډیټ آف برث. صحیح شو؟ ډیټ آف برث دا ډیټ ټایم. اور دې نه وروسته راځم پکې NIC نیشنل آی ډي کارډ، او دې قسم ته وروسته راځم فون نمبر. تاسو ټیکس یوازې مشکل نه دی، او ایمیل، hyperlink, photo, only object, location یعنی address CITY اور job. دې نه وروسته راځم جاب نه وروسته experience مونږ لیکو. ایکسپیرینس څو کاله دی فرض مثال ستاسو. جاب نه وروسته مونږ ایکسپیرینس ته سیلري به ولیکو، نمبر کې اوور ټایم نمبر کې اور ابزینٹ نمبر کې ټوټل. دلته مونږ ولیکو لاونس روم رینټ مونږ ورکو. صحیح شو؟ روم رینټ وغیره وغیره تاسو نور مزید جوړولی شئ، میډیکل ورکولی شئ که تاسو وغواړئ. صحیح شو؟ لا نمبر میډیکل الاونس دلته ولیکو MD الاونس. دې نه وروسته راځم بیا ټوټل اماونټ یا سیلري نمبر. کنټرول ایس مې که MP ټیبل MP مې خالي ولیکل. اوس ګورئ دلته راځم کریټ ته. کریټ نه وروسته بلینک فارم راخلی، رایټ کلیک ډیزاین ویو، بیا راځو چېرته وعلیکم السلام ورحمت الله. یله راوړو شو فارم ډیزاین ته. فارم ډیزاین کې موږ تاسو اوس څه واخلو؟ ټب کنټرول کلیک کوو په دې باندې. ګورئ کله چې تاسو سمپل دلته نه کلیک وکړئ او راشئ دلته یو کلیک واچوئ 1-2 پیج راځي. موږ د خپل خوښې مطابق تاسو جوړولی شئ، دومره اندازه کې موږ په کار دی. دا چې کله تاسو دې پورې جوړ کړو، اوس دلته نه موږ سره پیج نمبر 4 دی، پیج نمبر 5 دی، دا قسم پیج نمبر 1 پیج نمبر 2 راځي. صحیح ده، مشکل نه دی.
که تاسو غواړئ دې ته پیج اضافه کړئ رایټ کلیک په دې وکړئ دلته نه موږ سره ډیلیټ پیج انسرټ پیج دې ځای نه هم تاسو کولی شئ خپله پیج اضافه کړئ ډیلیټ پیج ډیلیټ کولی شئ کټ او کاپي خو اسانه دي پکې آرډر بای مطلب اے ټو زی تاسو ورکوئ صحیح شو پیج آرډر ورکول غواړئ نو اوس موږ دلته دغه خپله یو نوم ورکوو دې ته صحیح ده که تاسو دې باندې رایټ کلیک وکړئ دلته لاندې موږ سره راځي پراپرټي یا تاسو دلته نه پراپرټي باندې کلیک وکړئ خپله پیج نمبر 4 انتخاب شوي ده نو دې کې موږ ورته لیکو چې پرسونل انفارمیشن دا تاسو ولیکو کله تاسو دا وګورئ هلته نه موږ سره پرسونل راغی پیج نمبر 5 ته دا اوس ګورئ ټول ته موږ ایډیټ چینج ورکو 5 نمبر پیج انتخاب کړئ پراپرټي شیټ کې ورته ولیکئ فرض مثال جاب ډیټیل جاب ډیټیل راغلی ها دلته راځم په دې کې مطلب سیلري صحیح شو ډیټیل تاسو وګورئ دلته جاب ډیټیل سیلري ډیټیل پرسنل انفارمیشن مکمل تاسو ته دې ځای کې شو کېږي صحیح ده ها اوس راځو دې ته مابین ته ټیبل راوړو رایټ کلیک به وکړئ ډیزاین ویو ته به لاړ شي مونږ دوه قسمه ټیبل راوړلی شو یو دا چې دا داسې راوالی دلته نه ډریک کوئ هغې نه وروسته دا فینش کوئ کله تاسو دا ویو کوئ ښکاري مشکل راځي که نه دلته نه مونږ سیلري ته راوړی دی صحیح ده اوس په دې کې خو مونږ ډیټ نه ده اچولې زه راځم ډیزاین ویو ته دا مونږ ډیلیټ کوو پرسنل انفارمیشن ته راځم په پرسنل انفارمیشن کې به تاسو څه والی که تاسو دلته ډیزاین ته راشئ او ایډ ایگزسټینګ فیلډ ته لاړ شئ او شو ټیبل دا انتخاب کړئ د خپلې خوښې مطابق زه غواړم ګورې دا به دې مابین ته راولئ دلته دا دلته راوله دلته دا دلته راوله دې ځای ته بیا ډیټ آف برث راوله دې ځای ته او این او سی راوله پکې دې ځای ته او فون نمبر پکې راواخله دلته او ایمیل پکې راواخله دلته فوټو پکې راواخله دلته لوکیشن پکې راواخله دلته ګورې تاسو دا ډیټیل مکمل دلته نه ورکولی شئ سی ټیم پکې دلته راخلمه ده اوس جاب ټایټل دی جاب ته راشه جاب کو لیکه دا جاب دی او ایکسپیرینس یې څومره ده بس نور پکې څه نشته دی موږ اضافي نشو ورکولی او دلته که راشه میډیکل ته موږ ورته لیکو او بخې سیلري کې سیلري واچوه اوور ټایم واچوه او د قسم ته ابزینټ کوم غیر حاضر شي دغې پیسې موږ ته وباسو الاونس روم رینټ ورکوو موږ مطلب الاونس میډیکل ورکوو او د قسم ټوټل ورکوو تاسو یو ټیبل په مختلفو پیجونو باندې وویشلو که زموږ وګورو ګورئ تاسو مختلف کتلی شئ اسانه طریقې سره رایټ کلیک کوم ډیزاین ویو ته راځم دا سلیکټ کوم دلته آرنج ته راځم دې قسم ته ترتیب سره کوو چې دا سیټینګ پکې زر زر وشي صحیح ده نیکسٹ دلته راشه دې کې نور کمانډ کم دی مشکل نه دی اوکې جاب هغه تاسو ته دلته نه شو کېږي صحیح ده دلته راشه سلیکټ کا مکمل او دلته راشه د هغې نه وروسته د دې دا پکچر راوخله سوري دا سلیکټ کا ریموو کا اوس دا سلیکټ کا دلته راوړه دا دواړه راواخله صحیح شو پکې دا ډیلیټ کا او پکچر به راشي دلته دا تاسو دلته انتخاب کړئ منظم شکل تاسو وغواړئ چې یاره جوړ شي نو موږ غواړو د امپلای آی ډي دې ځای پورې داسې منظم باید راشي او دلته غواړم دا هم داسې منظم راشي اوکې شو اوس تاسو وګورئ یو کار کوو چې منظم راشي دلته یو او دا صحیح دی دا صحیح دی دلته نه دا لږ راوړه اوکې او دغې نه وروسته دلته موږ یو بټن راخلو فارم ډیزاین ته لاړ شئ یو بټن دلته نه موږ انتخابوم ایډ نیو ریکارډ باندې اوکې فینش اوکې دلته راځو اوس یو ریکارډ اچوم فرض مثال نور دی فایل فادر نیم چې کوم دی کمال دی ډیټ آف برث چې کوم دغه 1998 بس همدغه مکمل
مکمل به تاسو ورکوي. سوري بس دغسې. هغې نه وروسته NOC نمبر چې کوم دی هغه دا د NOC نمبر دی. فون نمبر چې کوم دی دغه فون نمبر ورکړه. ایمیل noor@gmail.com دی. اور د هغې نه وروسته دلته نه فوټو راځي، خو فوټو به تاسو په بیټ میپ شکل کې راخلئ، ځکه موږ دلته فوټو واچو فوټو نه راځي. نو د هغې دپاره چې بیټ میپ ته کله تاسو راشئ دلته نه زه راځم پینټ پروګرام ته. دلته لیکم PINT پینټ چېرته دی؟ دغه دی. دا مې اوپن که. دلته راځم یو فایل ته اور غواړم یو فایل راواخلم. صحیح شو. په پکچر تاسو د دې نه راخیستلی شئ. د مثال په توګه مونږ به راشو چېرته مونږ سره پکچر شته او که نه. ښه دلته پکچر مونږ سره ډېر دی، خو زه د یو پکچر به راواخلو. چېرته پکې لاړو؟ دلته ډاونلوډ ته راځم. دې ځای کې ما دا پکچر راواخیستو، اوپن مې کړه. اوس دا پکچر چې کله تاسو راواخیست تاسو دې کرپینګ کوم زه ورکوټه شکل یو پکچر ترې راوباسم. داسې یو پکچر مې راوست. هغې نه وروسته تاسو ته کراپ کوئ. بیا فایل ته راځو یا سیو باندې کلیک کوو. دلته فایل ته راشو سیواز باندې به دا کلیک کوو او کله چې تاسو PNG JPG کوم یو غواړئ مشکل نه دی هغه اکسپټ کوئ. دغه ته راځو ډیسکټاپ ته نوم ورکوم 1212 او د هغې نه وروسته دې ځای کې به تاسو بیټ میپ انتخاب کړئ. سوري مونږ JPG نشو انتخابولی، هلته نه مونږ JPG نه ورکوو. سیواز بیټ میپ دلته راخلي نه نو ادر فارمیټ ته به لاړ شو. دې ځای کې څه مسله دی؟ ښه دا باید بیټ میپ کې راشي اصل کې. که بیټ میپ کې رانشي بیا کار نه کوي. صحیح ده. خیر مثلا زه به لیکم 1212.bitmap BMP دی غالبا. تاسو دا کلوز کړئ. اوس ډبل کلیک وکړئ، رایټ کلیک وکړئ، انسرټ ابجیکټ باندې به کلیک وکړئ. هغې نه وروسته کریټ فرام فایل براوزر ته راځم، ډیسکټاپ ته راځم. 121 په نوم باندې موږ سره یو فایل شته او که نه؟ که نه و کله دلته نه تاسو ولیکئ سټیریک انټر کړئ چې څونه فایلونه دي هغه به ټول موږ سره دلته نه شو شي. اوس دا چې موږ هغه کوم ځای ته ویوړو ما نه هیر شو، شاید دلته نه ډاونلوډ کې چېرته پروت وي. دغه دی 121 خو دا فایل شاید موږ سره بیا ښکاره نه شي دلته نه. دا پکچر دغه دی ښه دی ښکاره شو. PNG اکسپټ کوي، JPG کله کله نه اکسپټ کوي. بیا هغې نه وروسته راځو لوکیشن ته. لوکیشن د چې د مثال د ابو دابي سیټي چې دی آلین دی. ګورئ کله دا نوي ته راغلو، مونږ نوي ته نه راځو، همدغه زاړه کې راګیا یو که نه. زاړه کې دلته نه جاب ټایټل ته راځم. د دې جاب ټایټل چې دی مانیجر دی. ایکسپیرینس د دې څو کال دی؟ زه به ته لیکم چې 5 years. صحیح ده. سیلري ته راځو. سیلري اوس د دې څو ده؟ 15,000 سیلري ده. د دې اوور ټایم څو دی؟ فرض مثال 2000 ورته اوور ټایم ورکوو. او د دې ابسنټ څو ورځې وشو هغه ابسنټ وشي ابسنټ ورکوي. الاونس څو ورکوي؟ فرض مثال هغې کې مونږ خپل پرسنټ ورکوو. پرسنټ مونږ فیل 600 ورکوو. میډیکل چې کوم دی هغه میډیکل د دپاره مونږ 800 ورکوو. صحیح ده. نو ټوټل باید څو راشي؟ ټوټل دپاره به تاسو هغې کې مونږ فنکشن کوو. ایډ نیو ریکارډ باندې کلیک وکړئ. ګورئ نوی ریکارډ به راځي. نو امید دی باندې پوه شوي وئ. دا یو بهترین کمانډ دی چې تاسو کولی شئ د چاپ په ترو باندې دلته د ټاپ کنټرول په ترو باندې مختلف پیجونه جوړ کړئ. بیا په هغې کې یو ډیټا د یو کس مختلف جاب ټایټل ځان ته، سیلري ډیټیل ځان ته، پرسنل ډیټیل ځان هغه تاسو ځای پر ځای کړئ. نو امید دی پوه شوي به وئ تر دغه ځای پورې. نننی کلاس هم دې باندې بس کوم. لږ کار لرو خو دې کې دوه کمانډ نور مو سره وایو. دا به کلوز کوو، سیو به کوو MP فارم باندې. دلته راځم کریټ ته، بلینک فارم ته راځم، رایټ کلیک ډیزاین وي. دلته راځو په دې کې بل دی مو سره لینک مطلب دا دی چې الرټ تاسو ته اسانه معلومات کېږي. که مونږ دلته ولیکو زه ورته لیکم چې CLICK click to open the same link in Chrome. دا مې اوکې که. دلته مو سره هغه راځي ټیکسټ ډسپلی هغه ټیکسټ ورکوي. همدغسې مو لیکم CLICK click to open the same location. داسې مې ولیکه. ایمیل دلته تاسو ورکړئ. زه ورته لیکم www.google.com.
هغه نو څه ابجیکټ تاسو ورکول غواړئ ورکړئ نه ورکړئ بس پرېږدئ. دلته نه موږ سره ګورئ دا راغی دا تاسو منظم بل قسم جوړولی شئ. خیر کله تاسو کلیک ټو اوپن کلیک کړئ هغه به ډایرکټلی موږ سره کروم خلاصیږي. دلته نه ډایرکټ آوټلوک خلاص شو صحیح ده لینک شکل. بیا راځم رایټ کلیک ډیزاین ویو ته راشئ. دلته نه په دې باندې کله تاسو کلیک وګورئ دا ایمیل دی. که تاسو ابجیکټ سره ډیټابیس نیسئ زه غواړم یو ټیبل سره ابجیکټ ونیسم فرض مثال یو تاسو یو موجوده فایل سره کوم د هایپر لینک نیسئ هایپر لینک کوم سره لینک نیسئ دا تاسو د ایم اس ورډ کې که تاسو ته یاد هغه تاسو کړی دلته نه زه فارم انتخابوم. فارم کې کوم فارم سره زه غواړم سب فارم یا فارم 1 نمبر موږ سره انتخاب شي. اوکې کوي اوس ګورئ کله زه په دې باندې کلیک وکړم موږ سره ډایرکټ هغه فارم خلاصیږي یعنی لینک طریقه باندې امید دی تاسو پوهیږئ. نیکسټ چې کوم په دې کې بل کمانډ دلته نه دا ویب براوزر دا مطلب دا دی کله تاسو په دې باندې کلیک وکړئ تاسو د خپل څه کې په خپل فارم کې فارم ډیزاین کې تاسو یو ایریا د دې دپاره تاسو منتخبه کړئ چې په هغې کې دننه په اکسس کې دننه موږ سره هغه فایل کولاو شي ویب براوزر کولاو شي. زه به سمپل ولیکم www.google.com دا وشو. هغې نه وروسته تاسو هایپر لینک دا لینک کوم شکل نسی اوکې کوئ تاسو هغې نه وروسته اوکې. اوس دلته کله زه اوپن کړم دلته تاسو شو کېږي ریفریش پیج تاسو لږ ښه منظم جوړ کړئ غټ کړئ دا باید ډایرکټلی راشي صحیح ده باید دا ډایرکټ راشي. دلته راځو دا لینک ختم کړه او اوس راشه دا ډیلیټ کړه دلته سوري دلته راشه دغسې مې دا راواخیستو لینک راواخله زه دغه لینک راخلم کنټرول سی دلته نه به زه دا کاپي کړم کاپي خو شو او دلته راځم پیسټ مې کړ صحیح شو. دلته نه مې کلیک وکړو هغې نه وروسته دا مو سره راغی لینک الریډي اوکې شو اوکې. اوس کله تاسو اوکې کوئ دلته دا باید اوپن شي ډایرکټ راغی ګورئ په اکسس کې دننه لګیا یې تاسو. اوس په اکسس کې تاسو کولی زه ورته لیکم چې فرض مثال مونږ ولیکو AFGHAN افغانستان آرلینډ د افغانستان د آرلینډ مې ګورئ تاسو ته ښیي تاسو په اکسس کې دننه لګیا یې هغه تاسو ته کار درکوي. رایټ کلیک مې وکړ ډیزاین ویو ته راځم امید دې باندې هم پوه شوي وئ. بل چې کوم موږ سره نیویګیشن کنټرول دی نیویګیشن کنټرول څه دپاره استعمالیږي زه به تاسو ته په نیکسټ کلاس کې وایم سیم ټو سیم دغسې کار کې لکه دغه صحیح شو خو دا به انشاءالله په نیکسټ کلاس کې بیا په دې باندې کار کوو ورسره به د نور کمانډ هم وایو صحیح ده. نن کلاس هم دومره بس دی.